یو مسئلہ دا عرفی دا روجہ دا نحمز الحجیبان دا عرفا دا دیر دیر زیاد ثواب دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا صحابت اپوس کی دا عرفی روجہ سدا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جواب کی وئی ویزا ما دا رب نا دا امید دے چی دا روجہ سکونی چی دا آغا یو کال رستونی او یو کال مخکینی گناہون اللہ رب العزت دا دی پا برکت سر ماف کئی او با سوال دائی چی زر کال کم تیر شو آغا گناہون خوال اللہ ماف کر آئندہ کال خلا تیر شوی نا سنگا با گناہون ماف کی دا دی محدثین حضرات تشریح کئی چی اللہ رب العزت دا دی پا برکت سر اللہ رب العزت آئندہ کال بتا دا صغیر گناہون نسا تا تا صغیرہ گناہونا دا یو کال ماف کی دا بل کال بتا ساتی فرض کا چرتا تانا گناہ امشی اللہ رب العزت بدرتا دا دی پا برکہ سراغ گناہ ماف کی دا کل دا دا پا نحمز الحجی باندی نحمز الحجا اتوار پا روز باندی دا چکم دا تکبیرات تشریق شروع کی گی پاگی باندی دا روجہ ٹول احتمام دا دیو گو تکبیرات تشریق دا نحمز الحجی دا سہر موز نبات شروع کی گی و دا واجب عمل لے دا ہر فرض موز نباد چکم فرض عین منزون دی دا آغی نباد دا یو پیرویل چکم دی دا واجب دی پا ہر مسلمان باندی دا با یو پیرویل که ناری ندی کسرانہ دی ناری نمالی گوچت آواز سر ہوئی زنان نمالی معمولی کم آواز سر ہوئی و دا دی ابتدا سنگو شوئی را دا تکبیرات تشریق دا دی ابتدا سنگو شوئی قربانی خوزا ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل علیہ السلام دی تکبیرات و تشریق سنگا ابتدا شوئی دا شامی نامی کتاب دا بحر الرائق دی کتابون نور کو ہم ذکر دی چھ کلا اللہ رب العزت حکم ہو کہ ابراہیم علیہ السلام دا جدا خفل زوی اسماعیل علیہ السلام زبح کا واغا بالکل بس تیار و اللہ رب العزت خو قربانی چانا نالی خالی دخل کو نیت تا گوری بچہ دی کہ چاڑے پا مری واللہی خدا ارادہ کل چھ دا زبح حکوم اللہ رب العزت جبرائیل تا حکم ہو چھ لار شدا گڑ بوزا دا اسماعیل پا بدل کی چھ دا گڑ علال شی چاگ بچ چھ کل اس گڑ را روان کل دا جبرائیل علیہ السلام اولان دو گوری اس چاڑا اگر حیران دے چھو اس چرتا زلان دے رسم ہو دا چرتا چاڑے پا مری والا نہیں راک کل دے پا جب باندے ڈارک آواز رالو اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ دمرلوی امتحان اللہ تو دمرلوی ذات دمرلوی امتحان پا دے خپل بندہ باندے دا ڈارک دا الفا خپل بچیا لالو دا دے مشکل کار دا خو جے چالک اولنی کال بو باندے پینزو باندے ورکڑے آگا خو بیام گرانا دا خوزا بیام سا خبر دا جو بڑا والی پا عمر کے تالا اللہ رب العزت زوی در کو بیدر تا حکموں کے چالال کا دیر گران کارو دا یو زوی دی بلویم نا بے دیر مشکل دی پا جڑاگانو باندے دا یو زوی دا اللہ نو غختی دا آگا چا تا پتہ لگی چا دا چا نہیں بہر حال ندی کل راروان کو دا تسبیحات دوئے ابراہیم علیہ السلام بر گوری چا زمان دا دی زوی پا بدل کو اس راروان دے گڑا نبس پچھو باندے ڈارک رالا لا الہ الا اللہ واللہ اکبر دا الفاظ رالا اسماعیل علیہ السلام چکل پوہشو چا زمان پا بدل کے گڑ رالے دن اللہ اکبر وللہ الحمد دا الفاظ دا زلد راوت واللہ تا دس خوخشو چھ بدائی دا قیامت پر پا ہر مسلمان ماند واجب کچھ پا دیر روزو کی بدا تاسو آئی بہر حال دا روجی ٹول مرگر احتمامو کو ٹک دا چھ گرمی دا خو چھ احتمامو کو ارادو کو اللہ رب العزت بیرات آسان کی او سہر ٹیم تقریباً اتوار پا روز باندی دری بجے بس پشمنے چھ بند کئی نو بہتر بھئی تین دس باندی دا غکی کی تین بجے پشمنے بند کئی ٹول ارادو کو اللہ رب العز او دا نور روجی چکم نی دا یکم زی الحجی نا روجی نیول پا کاروی یعنی دا یکم نا در آتم پر دام رسول اللہ نیولی دا دینا حمی دیر زیاد ترغیب چلو لی دا چال اللہ وصور کلی ورسر دا جمعی منیسی دافتی منیسی چال اللہ رب رزت طاقت ور کلی ور تا برابر وی بہتر خبر دا او دویم خبر دا دا چی اس اختلاف دی که مسا تی اس جنگ جگل یون نفلی عمل لی چا باندے بد رد موائزہ کتا منگا عبادت دمرا دینا چا منگا یو دو پاس خبر ہے کہ یو ملا پاس بل ملا پاس دا سید دا غلط دے نو عبادت ہم شتا دینا اول ٹپ دا غا غا نیکیانے زمونگا نیکیان میں دا غا عمل نامہ کلی کلے کی کہ دا غا کم گناہونے زمونگا عمل نامہ کرونے دینا زانو ساتو سیدہ نور دا قربانی متعلق چا ذہن کسا خبر ہے چا سوال دا قربانی متعلق اوائی خیر دیں دوگا خونہ دا ساروی بھی و یو دا سمات شو یا سر رغرو والا یا دو سارو جنگو کبا ہر حال سے طریقی سر دا مات شو اس خبر نشتا چرا خطلی بھی سیدنا
دا فرض مز امام سرا جمع سرا تکبیرات اوے دا هم دا خو پکار دا بیا ځان له فرض منسکه اغه سره مموي ځان له فرض منسکه اغه سره مو چا نه ير شو او وی نه ویل نو دوباره د دې قضا نشته ورسې دې مسکبان او بالکل خړې شي وضاحت پکې کومه مړی د پاره تو قربانیو کې هغه غوخه خړې شي کنه دا به دوه قسمه قربانی یا به مړی تا ته وصیت کړي چې زما طرف نه قربانی وکا یا به ته د خپل طرف نه ولکه کچرته داغه د مال نه تو قربانی کې نو به داغه اصول فروع نشو خړې انغه نه سو پیدا دي داغه چانه پیدا دي به باغی نشو خړې نور غریبانو باندې به تقسیمه وکچرته ځ خپل طرف نه ولو کې چاپلار مړلې خزم مړه د مور مړه د رور مړلې خپل طرف نه ولکه قربانی کول شي خبره نشته او خړې شي بل دا زمونږ د امرګری باندې دا خبره ډیره خلګي دا قربانی غو خټوله په خپل خړې شو بس چې فرشته نه ډکو چې مناسب ورته وي چاو بالکل خړې شي دا په ډیره خلګي خو ذهن کې یو خبره یاد وساتي سب علاقې کې تا قربانی کړې دو بل نه دا کړې او بس ته وي چې یاره بس جایز ده بس دل نه ورکو خپل خرمه تا په ځان باندې دا روز پیرزو شي چې دا بل قربانی کوي او دې بس د کور کې د ټولو غو خراجم کې بس مال ایران کې فزان د روز پیرزو شي چې ستا په ځان باندې دا نه د پیرزو چې د مال حال دا خدا الله رب العزت بچاله ور کی چانه والد دا چا کمال نه نن ته کول شان له غیره ولې دورا ولې دریرا ولې تعالی طاقت در کړي کال بعد و پنځه کال بعد ستا وس نه کیږي و تا قربانی نه کړي دې ګټ اب ګوره کنه فلانکیا جی صبر وړي دې به وړي دې به وړي دې به وړي چې تعالی یوم رو نړي نو تب سوي چې د نور قربانی و نشو قربانی شو خو استاد ازله سمره خفه شو نو غزله خفه کیدل ته دا وای چې په ما باندې دا حالات راځي په بل مسلمان راغله دي اول خلی ته غوخه مره سو جا بل گاونډي مې نه خړلې زینه خرم نو الله رب العزت به کلم ته نه غریب کوي چې دا بل خیال ته ساتي ورسنی مسلمان دي زبردست مذکر او مؤنث کی غره د ستاسو لګي خو سيزه خوشاله غم بیا کم باندې اجر زیات دي په کم ساروی باندې اجر زیات دي کچرتا د مذکر او د مؤنث د غوخ په لحاظ سره او د قیمت په لحاظ سره دواړه برابر وي نو بیا د مؤنث ساروی کم چې خزه ده د هغه قرباني به تر ده د غوا قرباني به تر ده د میخ قرباني د ګډي او د ګډ او د ګډي به چې ګډ خسي خسي نو بیا د ګډ په نسبت د ګډ قرباني به تر ده نو بس صحیح شو کنه جاغه مذکر زیات دی به ما خود درته وضاحت کو کدواړو چرته برابر وی لکه بعد سروې پکې د سی چې غوای اغم ډیر غټي ور سره په مقابله کې غوي ولاړ غوي وړو کې نو بیا دې ټیم کې د غوا قرباني به ته کدواړو یو مری نو بیا کدواړو یو مری د غوا به تر ده او کچرته غوخ له حاصل قیمت له حاصل کمزور غوا کمزوري مؤنث او مذکر په مضبوطی نو به مذکر پکار وو خو شوې کنه بل سنگ بسوئی یو کور کې ټول په شریک باندې اوسیږي او بس پنځرو نه دی یو سروې را وسو په پنځو خوراک مرا کې یو دنو دا غوخه تقسیمول څه خبره نشته بس کې تقسیم نه کې ټول بس یو کټای کې یو خوري بس هیڅ خبره نشته وکدا ځان ځان لکسانی دا پردې دا پردې یاران دوستان جو کټویا نه سره جدا دي نو دا چې بیا بیل بیل په حساب سره تقسیم شنو دا بیا بهتره خبره ده واخره کې یو بل تبخنو شنو دا بیا خبره زکه چې ناب تول کې چاته اډو کې لاړ شي چاته دغه کمې پکې راشي څنګه اختر په درې مروز باندې قرباني روزي لسم ذل حجا یو لسم دو لسم دا درې روزي دا قرباني کیږي ورسه د سحر دا نور راختونه والته تر نور پرې وتو پر دې ټیم کې قرباني به تر ده ورسه د شپې قرباني کیږي خو هغه د دې وجه نه مکروه ده چې تیاری رګونه صحیح کټ نشي کچرته تنظیمي د لایټینګ و غیره تنظیمي به د شپې کیږي قرباني خو د درې مروز په شپه باندې نه کیږي درې مروز مازیګر د نور پرې وتونه مخک مخک چې تا قرباني کړي به تر قرباني چې کم ده به تر قرباني چې کم ده هغه په اول روز باندې ده پس هغه سره تاسو کار مزه ده ګرما ته شروع کوول
چګره سعودي سره تاسو کار ما ساتي زمونږ دل د خپل میاش لیدل دي خپل کمیټي د بس تاسو هغه باندې نه چې مونږ دا غي یو روز مخ کی یو روز روز هغه سره نه زمونږ موس ټیم شریک دی نه یو ټیم زمونږ وګره ز دین ډیر ځان ساتم او تاسو بګ بیا ما راکاږي بالکل هغه طرف تاړو زایما چې مثال هغه مونږ نه یو روز مخ کی دغه نه صداقه به زمونږ دویم روز د اختر راځو دا غي زمونگا درے مراجو داغی سلورا مراجن قربانی نہ کیگی زمونگا قربانی کیگی داغی نہ کیگی زمونگا عرفہ کیگی داغی اختر دکھو زمونگا دل دا عرفہ کیگی پوش پہ خبرہ بل سرمن خبر دا سرمن دا ساروی خپلم استعمال ولے شی او غریب لے مرکول شو مالدار لے مرکول شی او کدا چرتا خرس کی قیمت بین خپل استعمال ولے شی او نه مالدار ال ورکول شدا به غریب لبیا ورکی پرسی دي مولانا صاحب نے ورکول کی خارج ہے بتا رہے تھے اجی صاحب وہی قاری صاحب لا سرمن ورکول ہے شی قاری صاحب پر سرمن سے کہ قاری صاحب لا نقد پیسے ورگوا او کنا غی صاحب نہ شی وکال دل تا عمر گرید ودری سرمن روڑے نو رشکہ کے موا چلے اگر تم یوڑ دا شوبہ دا کم سے ناغه د ګړډ او د میخ او میخ او د سلړک او د ګړډ په دیش دی شپې واغستنو 90 روپۍ راکې کسل راکې او رشکی والا لم یو نیم سل ورګه په بازټه بګی ته چلو مش نه دې د نظر کې نور دعاګان ډیره کوي د حجانو د پاراغي بنن روان شوي مینا طرف ته روان شوي او ال ته بزی غیلم دعا وکي والله توه چلا په موږ باندې تفصلو کې چې نن داخله کال ته موجود را روان کال الله مونږ مال ته موجود کی څه سوال شته چا یو کس باندې دوا درې سلور پنځه شپږ وو غټ ساروي کې اوخ او میخه کې د ټولو قرباني کی هغه دا بعض خلک بس عجیب غوند چې کم د سوې ورته جفت دا دو چار چی وي په دې باندې نه کی دا به خلکو ته ځان نه یو دغه جوړ کړي رسل او زبردست یو سروې زخمی شي زخمی گاڑی نه کوزه معمولو غنتی زخمی شي او چمړې د اوګریږي یا ته نه لګو وینم لاړ شي خبره نشته قرباني به کیږي قرباني زیاته دې تلې شي خبره ابر سره خبره نشته بس الحمدلله رب العالمین ولا عقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء و اشرف المرسلین سیدنا مولانا محمد و آله و اصحابه اجمعین اللہ مونږ اوس پر سمره گناهونه کله الله د معافی قلم پر راکاږي الله د گناهونو په وجم ذلیل مکه الله رسوا مکه الله سمره عبادتونه حجانو صاحبانو کړي دي نور کوي حج بکي الله ذات نه تقبل کی الله انده کال بکي زمونږ نصیبو کی الله په کم نیک عمل سره الله د لوی سعادت من نصیب کی دا غلوی دا نیک عمل توفیق را نصیب کی په کم گناهونو سره مونږ د حج د بیت الله نه او دا رسول الله صلی الله علیه وسلم د روزی دیدار نه من کی غوالته د ګرځیدو نه من کی غو صفا مروه ته د تلو نه من کی غو الله د عرفات د میدان ته د تلو نه من کی غو په کم ګناهونو الله دا ګناهونو نه زمونږه حفاظت وکي الله کوم مرګری قربانی کړي الله دا قربانی ته قبول کړي تیر کال چا قربانی کړي دی زل دا غنه بهترین طریقې سره قربانی ورته نصیبو ګرځي تیر کال چا کړي دی زل حالات خراب الله دې روز نیمه کې حالات برابر کړي خپل قربانیان ولور کړي الله تیر کال چا قربانیان نه کړي الله دې زل ول طاقت ورکړي وس ولور کړي الله محتاجی ختمه کړي خپل قربانیان ولور کړي الله چا قربانیان اغستی یا قربانیان کې الله خپل بارگاہ کې تنه قبول منظور کړي ریاکاری دکلاوی غرور تکبر نه الله زمونږ ټول حفاظت وکړي یو بل سره حقیقی مانو سره مینه محبت زمونږ پیدا کړي د یو بل کوم حقوق دا غو پر کول توفیق را نصیب کړي وصلی الله تعالی علی اخر خلقه محمد و آله وسلم سنت ادا کړي